کمانډو یو ځانګړی ځواک د ملت دفاع لپاره هر ځای هر وخت ښه سمبال او ښه روزل شوي له خلکو ساتنه کوي. ستاسو باور د دغه ځواکونو پیاوړتیا ده او د دغه ځواکونو پیاوړتیا ستاسو ډال او سپر ده. موږ سره یو ځای شئ د جلب و جذب له یو نږدې مرکزه او یا نظامي قطعې لیدنه وکړئ. افغان ملي دفاعي او امنیتي ځواکونه د خلکو ساتونکي.